السلام علیکم د ولسنامه د نو لیدونکو دا وخت زه په امریکا لاس انجلس کې بیا هالیوډ طرف ته روان یم او باقاعده د هالیوډ د رنارې کوڅې درته مخېم او ګورو چې مخکې څه ګورو هغه به تاسو ته ښیو راسره اوسئ راسره زار منظور پروفسار شازلمه او وقارتل غیب دی خو ښه دی اواز یې وکړو لاس یې اوچت کړو نو دا درته ښیم راسره اوسئ ټول زمون دالا کیری ټول دغه سپین والا چلتو نو دا دلته صرف یو قسم کجوره وړه غوندې دا ټول اذن راغلی سپین ته د عربونو نه تللی بس هغې بیا ځان سره راوړي
خلق سيال لغاية البلاء دا وخت په هالیوډ کې یو دا ټول قوم چې ده دا راغله ده د دې نه تصویرانو باسي ډېر رش ده پدای وای مطلب دا ده سیل یو ځای ده هغه په غر باندې چې لیکلي دي دا به مونږ په دغه فلمونو ملمونو کې ده نن ورته راغلم ما چې تاسو ته یم وښیم نو د ولسنامې درنو لیدونکو دا د اوسېدو غر هم دی هلته خلک اوسیږي او ډېر ګران کورونه دي پکې نو د دې غر هم پیداوار کوي هالیوډ په غر کې د ګلهري داسې ښکلې ښکلې ګرځي هغه دي بادام ډیر دا غر دی یو هالیوډ په لیکله دی او په زرګونو خلک راځي تصویرانو باسي معیشت روان دی روزګار روان دی نو ښه دي ژوند د تېرولو بهانې دي چې تېرېږي زلمیا ژوند د تېرولو بهانې دي چې تېرېږي په غر باندې هالیوډ لیکلی دی او بلا روپۍ پرې راغونډې کړې مې هزار سب دا کوم ډیم دی هالیوډ دا ډیم هالیوډ ډیم هالیوډ ډیم ها دې ته ورځو هزار سب دې ته ورځو دې ډیم غلې ته هلته راشي هلته هم ګورو دا تصویرانو وباسو دغه په رڼا رڼا کې دلته دې هالیوډ غر په مخامخ دا زموږ تر بل ډیم دی ها واقعی دا د خپل خبرو پلاغم په غرونو کې ده دا نه باندې ورته خپل دلته د خلکو داسې یو سیستم را جوړ کړی دی چې لکه Thank you.